د عیني چارو ماهرین وایي که اسمبلیان خپل دستوري موده پوره کوي نو بیا د هغې ورځې وروستو په شپېتو ورځو کې دننه انتخابات کول پکار دي او که چېرې اسمبلی د وخت څخه مخکې تحلیل کړي شي نو ټاکنې به په نوي ورځو کې دننه کول وي. زمونږ چې کوم کانسټیټیوشن دی په دې کې د 90 ډیز ټایم فریم ورکړی دی او هغه آرټیکل 224 دی چې پای کې دا وایي چې ناٹ لیټر دین 90 ډیز، یعنی مطلب دا بالکل کلیر ده په دې کې بل شک نشته چې د 90 ډیز نه به بره دا ډیټ ورکړی کیږي. نو د فیر اینڈ فری الیکشن مقصد هم دا دی چې دا کم ډیټ چې 90 ډیز کې دن نه او ډیټ فکس شوی د مخکې نه. پاکستان تحریک انصاف ګوند د جنوري په میاشت کې د عام انتخاباتو کولو په اړه د انتخابي کمیشن اعلامیه په عدالت کې چیلنج کړې ده او د پاکستان تحریک انصاف ګوند د کور کمیټې غړي شعیب شاهین وايي د مشترکه مفاداتو د کونسل په وروستۍ غونډه کې د نوې سرشمیرنې د نتیجو اعلانول او د کونسل جوړښت غیر آئینی وو. په دې اړه د دستور 240 ماده ډیره واضحه ده او هغه وایي که څه هم وجه وي خو عام انتخابات د نوي ورځو څخه نشي وروستو کېدی او د جنوري په میاشت کې د عام انتخاباتو په اړه د انتخابي کمیشن اعلان په خپل غیر عیني دی ولې چې په هغې کې هم کره نیټه نه ده ښودل شوې او بله دا چې د قانوني اسمبلۍ د ټاکنو تاریخ ورکول د صدر ذمہواري ده او هغه د 6 نومبر نیټه لا وړاندې ورکړې ده. د پاکستان مسلم لیگ نون ګوند مشر احسان اقبال تیر ورځ د جیو نیوز سره خبرو کې ویلي د الیکشن کمیشن د انتخاباتو د اعلان سره باید چې اوس بې یقیني ختم شي او خلک د انتخاباتو تیاریانې پیل کړي. د سپتمبر په 3 نیټه د پاکستان د بشري حقوقو د سار غیر دولتي خپلواک کمیشن هم ملک کې د انتخاباتو په اړه په غیر یقیني حالاتو اندېښنه څرګنده کړې وه او د انتخابي کمیشن څخه په سمدستي توګه د انتخاباتو د مهالویش اعلانولو غوښتنه کړې وه. د سیاسي او عدالتي چارو شنونکي وایي د سپریم کورټ د تیر مشر قاضي عمر عطا بندیال هغه فیصلې هم شکونه پیدا کړي وو په کم کې چې د احتساب په قانون کې د پی ډی ایم حکومت بدلونونه کلدم ګرځول شوي وو او له هغې وروسته مسلم لیگ نون وارخطا شوی وو. بظاهر الیکشن کمیشن نے یہ انتخاباتي کمیشن د سیاسي ډلو د شکونو ختمولو لپاره په ظاهره د انتخاباتو د نیټې په اړه دا مبهم اعلان کړی دی ځکه چې انتخاباتي کمیشن د اسمبلیانو د تحلیل کېدو وروسته په نوي ورځو کې دننه د ټاکنو د نیټې ورکولو پابند دی. د پاکستان د اطلاعاتو نگران وفاقي وزیر مرتضی سولنګي پرون د زیارت پر ورځ خبري غونډې ته ویلي د جنوري په آخري هفته کې به د عین مطابق انتخابات کیږي او دا خبره د هغه خلکو لپاره مایوس کوونکې ده څوک چې د نگران حکومت د مودې د اوږدېدو افواګانې خپروي. ارشد حسین، وایس اف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.